یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو، ژوندو سهار خپرونه ګوري. مخکې مې یادونه وکړه چې قدرمن استاد صبغت الله صدیق صاحب به راسره په نننۍ خپرونه کې وي. د تعلیم په ارزښت باندې به هم غږیږو او په هغه خیریو بنسټونو او موسساتو باندې به هم غږیږو. رڼایي به واچوئ قدرمن استاد، د عامه پوهاوي په خاطر موږ هم کوښښ دا کوو چې د هغه ورونه چې موږ سره ټلیفوني اړیکې یا نیسي یا خپل پیغامونه پرېږدي، دوی نظرونه راواخلو په خپرونه کې او قدرمن میلمه له ځان سره ولرو تر څو په هغې باندې بحث وکړي. صدیق صاحب ته ښه راغلاست ویو، ولادې وکړي چې شایسته او ګلورین سار به پیل کړی وي. ستړي مشئ، په خیر راغلی، هر کله راشئ. الکوزي صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو ته ستاسو له لارې ګرانو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ښه سهار دې پیل کړی وي، الله تعالی دې وکړي چې ټول له دردونو نه لرې وي او هر سهار دې له خوښیو ډک وي، کور آباد خوشحاله اوسئ. قدرمن استاد، که موږ چیرې په یو موضوع باندې غږیږو نو ډیر وختونه لګیږي، خو د عامه پوهاوي په خاطر باندې لیدونکو سره باید یو څو خبرې شریکې کړو. لکه څنګه چې ډیری زموږ استاستاسو د مکتب زده کوونکي فارغ شو، هغې ته هم مبارکیانې هم ویو، تل دې آباد او خوشحاله اوسي. او دا د ژمی دی، په یخو سیمو کې یا خوسی مو کې رخصتیانی دي، نو به هم د محلویش لپاره به شاګردان هم زده کړو کې. رازو د تعلیم په ارزښت باندې غږیږو چې په ټولنه کې تعلیم ارزښت څه دی. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه مخکې ستایې دا ونه وکړل کوزي صاحب، د هر څه نه مخکې ټولو هغو فارغینو ته چې سږ کال دولسم نه فارغیږي د آینده کامیابیو نیکې هیلې ارزو کوو، او ټولو هغو ګلالیو شاګردانو ته چې په دغو سختو شرایطو کې بعد له ډېرو سختو تحولاتو او له دومره کړه و ډک کال کې دوی او د دوی والدین وتوانېدل چې خپل اولادونه مکتب ته روان کړي، دولتي او خصوصي سکتور دواړو یو بل ته لاس ورکړو په دغو سختو شرایطو کې، د خلکو اولادونه او د دې ملت هغه بنیادی ګلان تر تعلیم او روزنې لاندې ونیولو. نو هغو ګلالیو شاګردانو ته د دې کال د ختم او د دوی د نتیجو مبارکي وایو. په ټوله کې دې ورځو کې چې زه ډېر خوښ یم، هغه دا و چې د نجونو لپاره چې د دولسم صنف یو چانس ورکړل سو او امتحان ترې واخیستل سو، درسته ده که یو طرف ته یو پلوي ډیر دروند او ځورونکی وو چې دوی له تعلیمه لرې پاته وو، او زمینه د دې ونه توانېده چې برابره شي چې دوی مکتبونو ته لاړ شي. ولې بیا هم دا چې دوی مکتبونو ته لاړه، امتحان یې ورکړه، او دغه روحیه له کور دننه او هغه جیل نه راووته، په اصلاح موږ تاسې وایو چې له یو بندیخانې نه راووته بیرون، د خلکو امیدونه یو څه ناڅه راوټوکول. نو دوی ته مبارکي وایم، الله تعالی دې ټول کامیاب کړي، او الله تعالی دې وکړي چې دغه پروسه دوام ومومي، دغه تړلې دروازې خلاصې شي، او دغه روښنایي چې په تاریکي بدلیدونکې ده د دې مخه ونیودل شي. راځو الکوزي صاحب، ستا سوال و چې د تعلیم ارزښت. الکوزي صاحب، له شرعي پلوه له دیني پلوه خو په ډېرو لویو کې تعلیم موږ ته ښودل شوی او تشریح شوی، چون زموږ ستر لارښود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین په حدیث سره ثابت ته چې دی وای ز خوون کوي او لار خود را لګل سویم. نو دلته چې خوونه او روزنه راځي، د دې معنی دا ده چې قران عظیم شان زموږ لپاره یو لوی الهی کتاب چې زموږ د لار خوونې لپاره، د بشر د لار خوونې لپاره، د بشر د ژوند د خیرازی لپاره، د ښه او بد د درک لپاره را لګل سوی، چې رسول صلی الله علیه وسلم د هغه قانون، د هغه رالیګل سوی قانون راهنما وو چې موږ ته یې تر دې حده الحمدلله شکر چې مسلمان یو او را رسېدلی ده. نو قلم په قرآن عظیم شان کې یاد سوی ده، په وینه باندې تاکید سوی ده، په علمیت باندې تاکید سوی ده، په مبارزه باندې تاکید سوی، په جهاد تاکید سوی. دا جهاد څه ده؟ کزه دا له علمیت سره یو رقم زه وایم چې جهاد هغه وخت ممکن ده چې کله موږ په تعلیم او پوهنه او ښوونه او روزنه سنبال واوسیو. ته څنګه جهاد کوي؟
نن سبا چې زب د ستا په سټډیو کې الکوزې سباري خواته ګورم د مسلمان په لاس جوړ شوی شی زه نه وینم. دا مساله چا جوړه کړې؟ د دې فکټري چیرته ده؟ د دې ټلویزیون مخترع څوک ده؟ ولې په اصل کې که چیرته بنیاد او تاریخ ته متوجه سو د هر څه بنیادګزاران یا د هر څه بنیاد چې ښودل شوی لکه زه مثال په طور باندې راوم نوح علیه السلام کشتي جوړه کړه. نوح علیه السلام څوک و؟ د الله رالیږل شوی پیغمبر و. نو ولې هغه څه چې په قرآن کې 1400 کاله مخکې ذکر شوي دي هغه نن ساینس ثابتوي؟ نن ساینس په دې توانیږي چې هماغه طرف باندې روان ده چې سپوږمۍ ده، په سپوږمۍ ته قتل دی، هلته دوی ځي په اصطلاح څېړنې کوي. موږ مسلمان ولې دومره لرې پاتې یو چې روزانه یو بل مسلمانه وو؟ په دې کې عمر راتیر شو چې ته مسلمان یې او زه تر تا ډېر مسلمان یم، ته ضعیف مسلمان یې، زه قوي مسلمان یم. زما په ټولو کې د ښوونه او روزنه باندې له دې تړاو نه مطلب دا و او دا ده تر څو ټول مسلمان دا نه چې یو افغانستان په د ځمکې په سر چې کوم اسلامي ممالک دي تر عربو پورې چې ډیری هستی وي د دوی په لاس کې الله تعالی ورکړې دي، دې باندې نه دي توانېدلي چې د جهاد دپاره چې کومه کلمه ما وویله یا د شریعت د نافظولو لپاره یا د دغه دین د دې مبارک دین چې دا وجبی پر دغو مسلمانو باندې ده چې نور به ساعت د ځمکې په سر باندې ورکړي، د دې باعث به څه کیږي؟ هغه تعلیم، ښوونه او روزنه ده. که چیرې موږ طیاره جوړ کړای سو، که چیرې موږ اټوم ولرو، که چیرته موږ هغه اسلحې ولرو چې هغه کفار چې زموږ په مسلمانو ممالکو باندې د شومو اهدافو لپاره حملې کوي یا د دې دپاره چې اسلام تر پښو لاندې کړي، دغه دپاره موږ کومه دفاع لرو؟ څوک یو؟ آیا دغه اسلامي ممالک په خپل منځ کې کومه داسې یو زبر ځواک لري چې دغه د کفري هیوادونو جواب وایي؟ نشته. یعنی د دې معنا دا ده چې هر څه هغوی په لاس کې اخیستي دي، له دې قرآن نه یې راایستلي دي. هغه څه چې په دې قرآن عظیم شان کې ورته اشاره شوې ده، مسلمان هغه څه رااخیستي دي چې هغه 1400 کاله مخکې په همغه زمان کې پاتې شوی ده، په همغه فکره پاتې شوی ده. یوویشتمې پېړۍ ته کفارو له هغه نه باوجود دي چې پرې ایمان نه لري، باوجود د دې چې د قرآن عظیم شان هغه مبارکه کلمه دوی اوله کلمه لا نه ده لوستې او نه یې وایي، اما استفاده یې ترې نه کړي. ځکه ما د ډېرو علماو ته ویناوې اورېدلې دي، دوی وایي چې دغه کومه ټکنالوژي چې راوتلې ده دا د دې قرآن او حدیثو. نو ولې موږ دومره کاڼه شو؟ ولې دومره ړانده شو؟ راځم زما دوم مهرباني د دې علم په ارزښت. الکوزي صاحب علم هغه روښنایي ده چې د ژوند ټولې تاریکي وي له منځه وړي. په هغو الفاظو باندې چې موږ د سهار خپرونه ده او ګران لیدونکي ناسي په هغو الفاظو یوه چې په هر کور کې په هغه وینه سره پوسو، ښوونه او روزنه د ګړنګونو نه ځان راساتل دي. ښوونه او روزنه خوږ مور او پلار دي، چون مور او پلار هیڅکله د اولاد درد نسي زغملی ولو که دی هر څومره په درد کې. ښوونه روزنه کې موږ ته ښې او بدې لارې راښیي، زموږ سترګې بنا کوي، د ړانده دپاره لکڼه ده. یعنی د ښوونې او روزنې تعریف ډیر لوړ ده. هغه څه چې زه په خپلو الفاظو کې نسم کولای چې هغه بیان کړم ووایم، دې ارزښت ته مې هیله دا ده چې ټول ولسونه او حاکم دولت امارت اسلامي دې ته په کلکه متوجه سي، دغه ټکي ته چې زموږ همیشه باخت ده په همدغه کې چې بې تعلیمه، بې ښوونې او بې روزنې پاتې ولسونه همیشه غلام پاتې شوي دي، همیشه د بل لاسپوسي پاتې شوي دي، همیشه د بل مفکوره پر دوی باندې حاکمه شوې ده. چون هغه درک چې باید دی ولري یا هغه درک چې موږ ته علم راکوي، هغه که دیني علوم دي که عصري علوم دي، چون دیني او عصري علوم ما مخکې الکوزي صاحب غواړم بیا په دې خبره باندې راوګرځم چې عصري علوم له دیني علومو یو څانګه ده. څنګه چې دینی علوم فرض دي، همدغسې د دینی علومو او د هغه د اهدافو د پلي کېدلو لپاره عصري علوم فرض کړای شوي دي. مثلا د بشر د ژوند د ښېرازۍ دپاره قرآن یادونه کوي چې ما ستا دپاره هر څه خلق کړي دي، تر ترې استفاده وکړه. خو زه څنګه استفاده وکړم؟ زه باید ساینس، ټکنالوژي، د ژوند د پرمختګونو څخه برخمن واوسېږم. هغه په څه باندې کېدای شي؟ هغه دغه عصري علوم دي چې موږ ورته توجه وکړو.
نه ما مخکې د جهاد یادونه وکړه، په څه باندې به دا جهاد په قرآن عظیم شان کې یاد شوی چې جهاد وکړه؟ په کوم شکل یې وکړه؟ د قلم په زور یې وکړه، د ټوپک په زور باندې وکړه، د مټ په زور باندې وکړه؟ خو هغه به په څه کوي؟ هغه به ته په ښوونه او روزنه کوي، هغه څه جوړ کړه چې ته یې خپله استفاده کړی شي. د بل مرمۍ خو د نیمې شپې ده، یا به درته رسیږي یا به نه رسیږي. هغه سلاح چې ته د بل استفاده کوې، آیا د هغه په استعمال باندې ته پوهېږي هغه ته انجینر د کومه ځایه راولې؟ یعنی دا ټول هغه سوالونه دي چې مغز سره خلاص کړو، یو بل ته په دې باندې دوکه ور نه کړو چې موږ دغه عصري علوم له دیني علومو نه جدا کړو. ټول دواړه یو دي، یو بل ته ضرورت لري. ولو دین خو په دې کې هیڅ شک نشته چې الهي قانون ده، هغه خو په ټولو مسلمانو الحمدلله فرض ده. ټول مسلمان یو، له پیړیو پیړیو مسلمان یو، او ډیر شکر باسو. نو د هغو د تحقق لپاره عصري علوم فرض دي. له کومو علماو نه چې ما پوښتنه کړې ده، چا سره چې ما بحث کړی ده، په حقیقت هم چې هغوی په ډېر ښکلي انداز باندې په احادیثو او آیتونو باندې ما ته دا ثابته کړې ده چې دا عصري علوم د دیني علومو یو ضرورت ده، چې د هغه د پیشرفت لپاره باید موږ عصري علوم په مخ باندې یوسو او د بشر د ژوند د ښېرازۍ دپاره. نو الکوزي صاحب، په ټوله کې علم ډیره لویه هستی ده چې له دې هستی نه زموږ خوار ملت بې برخې ده. ځکه خو خوار یو چې له هغو نعمتونو نه بې برخې چې هغه ډیر والا دي، ډیر اوچت دي او ډیر ښکلي دي چې ژوند ښکلی کوي او په ژوند کې مینه پیدا کوي، په ژوند کې امیدونه زیږوي. نو بله پوښتنه ده صدیقي صاحب، چې په ټولنه او دولتونه د پوهې او ناپوهې اثرات څه دي؟ الکوزي صاحب، ما مخکې یوه یادونه وکړه چې هغه ټولنه چې بې تعلیمه پاتې سوي، ناپوهه وي، هغه همیشه غلامه پاتې سوي. په دې لنډو ورځو کې په ایران کې چې کوم حالت روان ده او غواړي چې هلته هر تغییر د دنیا په سطحه یو سیاست چون د سهار خپرونه ده، زه یو مثال اوړم، د ملت له دې سره ربط لري. هغوی ډېره کلکه مبارزه روانه کړې ده. ما د دې تاریخ یو څه مخکې مطالعه کړې چې کله افغانستان، ایران چون زموږ ګاونډی هېواد، د ازادي واخیسته، څنګه دی پښو را ودرېدو چې نن له غرب سره او له یو لوی امپراتورۍ سره دی سر وهي؟ دا څنګه؟ دا یو ویښ ملت و. دوی په علم، پوهه، ښوونه او روزنه باندې اتکا وکړه. دوی خپل ملت ویښ وساتل، پوهې وساتل. داسې ونه کړو چې ملت دوی ناپوهه وساتي او دوی پرې حاکمیت وکړي، نه. حکام وي دا ډېر لویه لاسته راوړنه درلوده چې دوی خپل ملت په ښوونه او روزنه باندې سنبال کړي، چې نن د دغسې ناخوالو په مقابل کې ملت یو ځای له دوی سره مبارزه کوي. دا چې دوی به کامیابیږي یا نه، هغه د سیاست بلاخره نه غواړم په هغه باندې فوکس وکړم. مطلب مې دا و چې تاریخ داسې لیکلي وو چې د دوی د کامیابۍ راز په دې کې و چې ملت یو ښه هوښیار و، تعلیم، ښوونې او روزنې ته یې خاصه توجه کړې وه. دا ما یې د تاریخ له رویه په یو ساده الفاظو کې وغوښتو چې بیان کړم. ملت د خوارۍ کندې ته اچوي، ناپوهي جوړ انسانان ړندوي. هغه هستی چې انسان ته الله تعالی ورکړې ده، هغه هر څه جامد پاتې کیږي. که هر څو موږ پوهه انسانان په ټولنه کې ولرو، که هر څو ښه وړتیا په ټولنه کې ولرو، په پلرونو کې، په میندو کې او د هغوی په اولادونو کې، د دې اثرات زه تاته یو اشاره کوم. که چیرې هغه وړتیا چې په پلار او مور کې وي، دا جامده پاتې شي، دا په حرکت را نسی، دا غیر متحرکه پاتې سي، چې هغه به چی په حرکت باندې راولي؟ دا وړتیا وي چې الله تعالی موږ ته راکړې دي، ټول بشر ته وربخلې دي. هغه علم ده، پوهه ده، ښوونه او روزنه ده. نو دا پلار او مور نشي کولای چې هغه خپل اولاد متحرک کړي، هغه خپل اولاد د ژوندانه په هغه ښېرازیو په طرف باندې روان کړي. دی لکه څنګه چې مور او پلار ړاند پاتې سوي دي، مور او پلار یې د بشریت له هغو نعمتونو نه ځان نه ده برخمن کړی، هغه اولادونه به یې همداسې بې برخې پاتې وي، چون دی د تعلیم او د ښوونې او روزنې په ارزښت نه ده پوه. او چا دا نه دي کړي چې دی په هغو ارزښت باندې پوه کړي.
نو په ټوله کې ویلای شو چې اصل هغه څه چې سترګې دي او موږ شاوخوا خپل چاپېریال پرې وینو، خپله ښه او بده لار پرې پیدا کوو، جم ته ګورو چې دا جم ته په دې لار لاړ نشم، دلته ازغۍ ده، دلته میخ ده، نو ښوونه او روزنه هغه هستي ده چې زموږ په دې سترګو کې ده او موږ ته ټوله لار راښیي، هغه موږ ته ژوند د دنیا او آخرت بقا پکې نغښتې ده، چې موږ ته د دوزخ او د جنت لار راوښیي او ورسره د هغو نعمتونو چې د جنت په لاره کې دي الله تعالی موږ ته راکړي دي چې هم پر دې دنیا کې له دې نعمتو استفاده وکړه او هم د دغو نعمتونو په واسطه باندې راشه جنت پیدا کړه. نو دا په ښوونه او روزنه باندې کېږي. په دولتونو باندې تاثیرات په ډېره لوړه کچه، لکه ما چې مخکې د ایران مسلې ته اشاره وکړه، او له امارت اسلامي نه مې هیله دا ده چې د تیرو دولتونو په شان باندې یو مصنوعي تعلیمی ښوونیز او روزنیز ماحول جوړ نکړي. دوی داسې هڅه وکړي تر څو ټول ملت هغه امیدونه راوټکوي او په هغه طرف باندې روان کړي څه چې د خدای او د هغه د پیغمبر حکم ده. دینی او عصري علوم دواړه په متوازن شکل باندې پورته یوسي. هیڅ مسلمان د دې خلاف نه ده چې هغه دي دینی زده کړي ونه کړي. د هر الکوزی صاحب اوس او هر قربانۍ ته تیار دي، هر قربانۍ ته تیار دي. د دو اولادونو پلار یم. زه دا وایم چې زما اول هدف له وخت نه دا ده، زه وایم چې په اولاد باندې زما هم قاري واوسیږي، هم د دین عالم واوسیږي، هم ښه انجینیر واوسیږي، هم که وکولای شم ښه ډاکټر واوسیږي. دا چې د هر یو وړتیا خپله یې هغه کار پرې وکړم، خو اولویت هر مسلمان ته دا ده، هر زحمت تو تکلیف ته ځان ورکوي. دا اوس زه وینم الکوزی صاحب دا سخ کال دا کوم کال چې تعلیمي چې په پای ته ورسېده، خلکو باور وکړه د کور کې اوړه نه درلودو خو اولاد دپاره قلم او کتابچه اخیسته، خپله یې درې وخته ډوډۍ دوه وخته خوړلې ده، خو ده د خصوصي مکتب فیس ورکړی ده. دا ډېره یعنی زما دپاره سخ کال خپله شخصا یوله امیدونه لکه پاتونه چې ډیر جګ ماشو جګ پیسونه اخلي، کده طب برخه ده یا د حقوق برخه ده، اره برخه چي ده دا وړاندې لاړه و په مخ لاړه. یعنی د پهنتونونو په همدغه کچه الکوزی صاحب لکه تا چې اشاره ورته وکړه، په همدومره فیسونو باندې چې دوی اخلي د دروازې خلاصې پاتې شوې، دا د دې ملت د دې ولس همت ده. باوجود دې چې دومره لوی تحول راغی، ځوانان په فرار کې دي او لملک تختی، امیدونه یې له لاسه ورکړي دي. دا د چا دا شل کلنه دوره چې راله تر دې حده، دا هر فرد د دې ولس دا ارزو لرله چې داسې یو شرعي نظام حاکم سي چې موږ د هغه تر چتر لاندې ځان هوسا ووینو. خو نه، سته بعضې مشکلات زه له امارت اسلامي نه په دغه اړخ کې چې هغه تعلیمي ښوونیز او روزنیز برخه ده، هیله مندي مې دا ده چې پرې نږدي د دغه کمبوتی اثرات بیا مو هغو ناخوالو ته یوسي چې هیڅ یو وګړی یې نه غواړي. څلوېښت کاله په دې درد کې مو ټول ولس ښځه او نر ماشوم کړېدلی ده، هیڅوک نه غواړي چې بیا هغه کړاوو ته لاړ شو. چون اثرات یې پر دولت باندې وویل سو چې هغه د دې ځوانانو فرار نور له دې نه لویه هستی له لاسه ورکول هیڅ شی پر دولت باندې د دې تاثیر نه شي کېدای. چون دا ځي که په دې کې تعلیم یافته تللی که بې تعلیمه تللی، دا د هغو شرپسند د کړیو لاسونو ته بیرون لویږي چې نن یې که سبا یې زما او ستا په مقابل کې استفاده کوي. هغه د دې خاورې بچی ده، د غم زړه درد ورکوي چې ولې ماته داسې یوه فضا جوړه نه سوه چې حداقل زه هلته یو حلال رزق پیدا کړم. دا اوس بل ورځ مې واورېدو چې تنقیص په ډېره غټه لوړه کچه روان ده په اداراتو کې. زه د یو ځوان په حیث باندې ناامیده شوم. زه باید دا واورم چې امارت اسلامي د ځوانانو دپاره د کار زمینه برابروي، 2000 1500 او دومره په فلاني وزارت کې کارمندان زیات کړ، خیر د معاش دی کم وي، کاري زمینه برابره کړه، هغې خلاصه کړه، ځوانان ځان ته درنږدې کړه، د دوی دپاره د ښوونې او روزنې لارې پرانیزه، د نجونو په مخ باندې دروازې پرانیزه. چون دا خپل ملت دی، ته په ښوونه او روزنه سنبال کړه، هغه څه چې خدای او د هغه ښکلي پیغمبر ویلي دي.
صلی الله علیه وسلم چې په هغه ورسوه دې ملت او دې ځوانانو ته چې له ستا اوږې ټینګې شي او دا دولت بقا ومومي. چې زموږ ټولو ارزو همدا ده چې دا دولت چې څنګه شرعي نظام په خپلو اصولو چې قرآن او حدیث ویلي دي په همدغه شکل باندې د ټولو حقوق پکې خوندي وي، هغه وخت به د دوی تسکین پر دې باندې راځي چې یاره زه باید د دې دولت چې کوم حاکم ده د شاه مټ او د دې قوت واوسیږم. ته دا باور ورکړه نو بیا وګوره چې د ملت زور څومره ده. خدای دې وکړي چې تا ټوله نړۍ هیڅکله په رسمیت ونه پیژني، دا خپل ملت چې تا په رسمیت وپیژني او تا هغوی ته مینه ورکړي او هغوی باندې شفقت وکړي، چې ته نن مسؤول یې، ته د خدای لخوا مسؤول یې پر دې باندې چې په خپل ملت ته هغه څه وکړي چې په هغو باندې الله تعالی مامور کړی. نو بیا ته د ملت مینه هم وګوره چې تا چیرته رسوي او په آخر کې د دغه کلمې چې پر دولتونو باندې اثراتو سوالو فکر کوم چې رانه ګډوډ نه شي، چون احساساتي سو د تعلیم او ښوونې او روزنې له برکتونو موږ همیشه دغه فکر کوو چې ولې دا ځوانان دا دردونه وګالي، ولې په ایران په لاره کې مړه شي، ولې د ترکیې بل استاد محترم هغه ویډیوګانې چې بیا د دوی نه کیږي هغه هم د زغملو نه یي، د لیدلو نه یي. باور وکړه چې هره ویډیو زموږ هر افغان لیدلې درې څلور ورځې ډوډۍ نه ده خوړلې، زخمونو ټوکېدلي. زه وایم چې هغه بمبارد چې کله دا شل کاله دلته غربیانو کول د هغه درد نه دا درد ډیر لوړ ده، چون دلته اوس غرب نشته، دلته الحمدلله یو شرعي نظام راغلی. زه او ته یو ورونه یو، د دې خاورې خلک یو، نو که موږ یو له بله تښتو، موږ پر ځای د دې چې بیرته کور ته راسو او له کوره تیښته خپله وو، د دې معنی دا ده چې درد لوړ ده او د دې درد دوا شته. هغه خلک چې احساساتي دي په نظام کې ننوتي دي او د ټول نظام ژبه په هغه شکل چې باید بیان یې که نشي بیانولی له عمارت اسلامي نه، مو هیله دا ده چې د هغو ځایناستی تعین کړي، یو داسې څوک میډیا ته راوباسي چې هغه خوږ ژبه وي، هغه د ملت په ژبه پوه شي، ملت ته زړه ورکړي او ملت په هغه خپله ژبه باندې دې ته وهڅوي تر څو مینه خورک او زړه راوړي، نو هغه وخت به د دولتونو بقا وي. یعنی دا مې اشاره په ټوله کې دې ته وه چې که چیرې ښوونه او روزنه حاکم شي، علم حاکم کیږي، هغه که په ښځه او نر کې، نو د دې معنی دا ده چې د هغه دولت بقا په هغه کې نغښتې ده او هغه به بقا مومي. مننه کور ودان. قدرمنو ساز مخکې یادونه وکړه چې څومره خبرې وکړو پر دې باندې ختمیږي نه، خو کور مباد چې د تعلیم په ارزښت باندې وغږېدلی. مخکې یادونه وکړه چې ګلالي ماشومان مکتبونه دا د رخصت شوي دي، د مهلویش په خاطر باندې توصیه مو څه ده؟ البته ژمی دی، څه باید وکړي؟ په لنډه کې بیا به په ټولنه او موسساتو باندې هم وغږېږو. یو ځل بیا ګلالیو ماشومانو ته د 1401 تعلیمي کال د کامیابیو او ښیرازیو هیله مندي کوم. ټولو ګلالیو ماشومانو اوږد ژمی پر مخ کې لري. هغه ګلالي ماشومان چې ښه نتیجه یې ترلاسه کړې ده پر دې باندې مغروره نه شي چې ما ښه نتیجه لاسته راوړم په ژمي کې باید زه سبق ونه وایم، یا هغه شاګردان هغه زده کوونکي چې دوی ښه نتیجه نه ده ترلاسه کړي، یا د کورنیو عواملو په خاطر رسیدګي نه وکړي دوی درسونو ته، چون الکوزي صاحب ډېر مشکلات په ټولنه کې وجود لري. هیڅوک دا نسي ویلای سي د کوم کور حالت به څرنګه وي، او ځمکه وایي هغه سوځیږي چې پرې اور بلیږي. نو زما ګلالیو ماشومانو ته په دغه اړه باندې وینا دا ده چې که تاسې ښه نتیجه نه یې راوړي مه ناهیلي کیږي، او د خپل ژمي دپاره یو تقسیم اوقات جوړ کړئ، یو ټایم ټیبل جوړ کړئ، او دا په څو بخشونو باندې وویشئ. هغه مضمونونو کې چې تاسې مشکل درلودئ، تاسې نمرې کمې وړې دي، یا په حقیقت کې تاسې ته معلومیږي چې موږ کمبوتیا درلوده، دې درې میاشتې فرصت ورکړئ همغو مضمونو ته. هغه په روزمره مهالویش باندې داسې ځان ته تقسیم کړئ چې هم پکې ساتیري وکولای شي، خپل ځان ته ټایم ورکړئ، خپل مور او پلار ته ټایم ورکړئ،
او خپل خوونی او روزنی ته ټایم ورکړي او سپورت ته ټایم ورکړي، یعنی په داسې یو شکل باندې ترتیب کړي چې دا ټول حقوق مزایه شوي نه وي. چون درې میاشتې ستاسو لپاره هم د تفریح میاشتې دي، هم د زده کړې میاشتې دي، هم له مور او پلار سره د ښه وخت تېرولو او یو له بل سره د مینې او محبت میاشتې دي، او بل د راتلونکي کال لپاره د آمادګۍ میاشتې. مننه. لنډ شان دمې ته بلا شو استاد، بیا به هم قدرمن استاد را سره دی. زو لنډ شان دمې ته او په بنسټونو مستاتو باندې غږیږو. یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. صدیقي صاحب را سره په خپرونه کې دی او مخکې مو یادونه وکړله چې نن د تعلیم په ارزښت باندې او خیری بنسټونو باندې البته موږ نن موسساتو باندې غږیږو. قدرمن استاد را سره دی. استاد محترم، لکه څنګه چې فقر البته په سیمو هیوادونو کې دی، نو ماشاءالله په دې وطن کې هر څه شته دی، قانون شته دی، زیرمې شته دی. هغه پروژې چې زموږ استاسو په دې وطن کې که پلی شي او کار په زر شروع شي، نو اقتصاد به هم ډېر زموږ اوج ته ورسیږي او ځوانانو ته به هم د کار زمینه پکې برابره شي. راځو په دې بنسټونو موسساتو باندې غږیږو. بنسټونه او موسسات باید څه وکړي؟ البته په تېر شل کلنه دوره کې څه کړي دي او څه په دې باندې رڼایي واچې، ځکه زموږ ډېری ولسونه چې اوس ګورو د فقر او د غریبۍ خبرې ډېرې زیاتې کوي. الوکز صاحب ډېر مننه، ډېرې ښکلې موضوع ته مو اشاره وکړه. دغه بنسټونه او موسسات مو وایو مجموع کې مو ټول تاسیات کړه، فقر ډېر اوج ته رسېدلی ده، خاصا په هغو ممالکو چې هغه مسلمان ممالک دي او هغه څوک چې ډېرې زیرمې لري. دلته سوال ده چې موږ زیرمه لرو په غربت کې، هغه څوک چې زیرمه نه لري راځي او له ماو تانه زیرمه وړي په غربت کې پاتې کیږي او دوی پرې مزې کوي. نو راځم دغه مشخص سوال ته. مهرباني الکوزي صاحب، شل کلنه دوره کې یو جادویي تصویر جوړ شوی و. دا شل کلنه دوره د موسساتو لپاره وه که سیاسي وه او که د افرادو د بنسټونو لپاره وه، یو جادویي فضا وه ایجاد شوې وه. د دې جادویي فضا په لمنځه تللو سره هر څه ویرانه ویجاړ، چون کله چې دا جادو کوي خو سر ګړندی. موږ دنیا ته یم ډالر ښودو چې افغانستان کې پیشرفت روان ده او ډالرې روانې دي او اسمان، چون دا موږ ته صرف ښکارېده. دا د دنیا سترګې صرف ړندې وي، د ولسونو سترګې صرف ړندې کړې وي، وزل کېدو، وینې تویېدې او په دغه نامه باندې پیسې راتلې. اما یو پنځه زما او ستا وروڼه غلۍ ورته کېنولي وو. د هغوی په واسطه باندې د فساد دومره اوج ته رسولی و چې له یوې خوا موسساتو پیسې راوړي چې دوی وایي چې یو سل شل میلیارده او دوه سوه میلیارده او درې سوه میلیارده. دا ویانو باندې شرمېږي هم نه، دا نړۍ او بیا دې ته هم نه ګوري چې څه وشو. هغې نقطې ته راځم. مهرباني. له یو ورونه یې راوړلې او له بل ورونه یې ایستلې او د دې ولس سترګې ړندې وي. ایستلې پر چا؟ درد چیرته ده؟ درد دا ده چې زما او ستا په ورور باندې وایستې. کله چې شل کاله پوره سو دغه جادویي فضا چې کومه حاکمه وه، نو د دې په پورته کېدلو سره د ملت هغه دردونه ټول راوټوکېدو چې هماغه نه پنځه نوي فیصده د دوی په خپله خوله باندې اعلان شو چې پنځه نوي فیصده غربت په افغانستان کې حاکم ده. و د خدای بنده، ستا دغه شل کاله چې ته دا دومره میلیاردونه ډالر یادیې او ستا د موسساتو له لارې به بشري مرستې راغلي دي، دا څه شوې؟ ولې ملت پنځه نوي فیصده په غربت کې پاتې ده؟ نو دا څه و؟ ټول هر څه جادویي و، یعنی هر څه مصنوعي و، اصل کې هیڅ هم وجود نه درلوده. ورسره یې څه وکړه؟ باوجود د دې چې هغه څه یې راوړو بېرته یې وایستل، ځان سره یې یوړو. زموږ هغه هستي وي که هغه ذخایر و، که هغه د قاچاقو په برخه کې د هغوی هغه سرمایه وه چې د قاچاقو په واسطه باندې لاسته راوړه، دا هر څه یې له ذخایرو سره له ځان سره په دا شل کاله کې په یو نوه نه په یو نوه یوړو، او هغه قیمتي مواد چې د دوی په کار و هغه له ځان سره وایست. دا یو تریخ حقیقت ده. اما موږ بیا هم په داسې یو لوی ګړنګ کې پاتې یو چې هغه حقیقت هم نه وینو، چې یو بل ته لاس ورکړو چې وروره ته تاجک او ازبک هزاره راشه، زه ته خو لوټ شو. دا څلوېښت کاله په دې نامو او په هغه نامو باندې لوټ کېږو.
دا ټول زخایر زما او ستا یو پنځه غله دغو خارجانو ته وروړي په لمن کې ورچي راشه چې دا په ښه طریقه سره وباسو خپل ځان جوړ کړو. زه له دنیا نه ولې کومک وغواړم چې زما په کور کې دومره هستي وي چې زه ټوله دنیا پې اخیستلی شم؟ خو راځه چې همدغه ته لاس یو کړو، یو بل سره مینه او محبت وکړو. دولتونه دغه اقدام کړی چې ټول قومونه یې ځان ته نږدې کړي چې راسئ وروڼو. تر اوسه پورې یعنی زما اشاره امارت اسلامي ته ده چې دا کار وکړي، عجب دغسې نظام بیا څوک نشي پیدا کولای. دغه د ټولو هیله مندي وه چې داسې یو نظام چې وینه تویدل نه وي، شرعي نظامي ناموس مال مې پر امان کې وي. نو که چیرې دوی دغه یوه وړتیا نور هم اضافه ورسره وښيي او دغه ملتونه وکولای شي پر ځان باندې راټول کړي، نو هغه ده چې بورد زموږ ده او دغه بنسټونه او موسسات به هم مجبوره کیږي چې هغه څه وکړي چې هغه د دې ولس خوښوي، هغه د دې ولس په خیر باندې وي. اما اوس هغه شوم اهداف چې هغوی درلودو، دا خو ما یو بود د دې ویل چې دوی څه رقم خپله د رایې ویسه دوم بودي چې هغه دوی خپل شوم اهداف که استخباراتي و او که سیاسي و، دوی له همدغو موسساتو له لارو هر که هغه همسایه ملکونه وو که هغه خارجي لرې نور پراته هیوادونه وو، د همدغو په واسطه باندې خپل شوم اهداف هم ترلاسه. استاد محترم، که دا راته وایي چې آیا په بنسټونو کې یا موسساتو کې ښه او بد شته؟ بلې صحیح، ښه او بد به ما و تاسې په دوه شکله باندې، لکه مخکې زما جمله قطع سوه، په همغې کې همدغه نغښتې وه. چون ډیری هیوادونه کوشش کوي چې ما و تا ته داسې وښيي زه ستا خواخوږی یم، لکه موږ و تاسې چې لکه هغه یعنی منافقت کوي. د دغو موسساتو د دغو بنسټونو له لارې ملت ته ننوځي او له ځان سره یو بوشکه غوړي او یو یا یوه وچه ډوډۍ راخیستي او دا ورته ښاري زه تا ته کومک ته راغلی یم. د دې تر شا د دوی هغه کوم چې خپل اهداف دي هغه له دې نه ډېر لوړ اوچت دي. نو هغه موسساتو پیدا کول یا د هغو موسساتو اهداف شنډول، هغه څه چې راځي کوي هغه یې پروا نه شته ودې کوي، خو ما او تا یا زما او ستا دولتونو کې باید دومره هوښیارتیا او دومره ځیرکتیا وجود ولري چې هغه د ده د پردې تر شا چې کوم عمل ده هغه خونسا کړي. اما دا څه چې دی راوړي ما او تا ته په کومک په شکل باندې هغه جذب کړو، دا به زما او ستا وړتیا وي. چون باید موږ وتوانیږو چې بل په موږ ونه لوبې، موږ ولې بل ونه سو لوبولای؟ نو دا فرق وجود لري. هغه بنسټونه او هغه موسسات چې د الله د رضا دپاره او واقعا د دې ولس د دردونو او ټپونو د تړلو لپاره لګیا دي، خواري کاږي، خواري یې ښکلې ده او په آینده کې به هم دوی زحمت کاږي. له هغوی نه ډېره ډېره مننه. شته په یعنی استثناء وجود لري چې په دوی کې داسې هم شته شرپسنده او هغه باعث د دې ګرځي چې په ټولو باندې سړی شک وکړي. نو اما د دې لپاره باید موږ ځیرک واوسو، هغه ټولو ته د کار زمینه برابره کړو، اسانتیاوې ورته برابرې کړو. اما هغه نقطې ته ځیرک واوسو چې هغوی له دغې لارې نه غواړي شوم اهداف. یو شوم هدف یې زما په نظر باندې الکوزي صاحب ډېر راته دردونکی ده، زه وایم چې نه، دا باید دوام ونه کړي چې هغه د دې ملت د دې ولس زما او ستا بېغیرته کول دي، هغې کندې ته غورځول دي چې نه زه او ته ځان راایستلی سو او نه خپل اولاد و آل او نه خپل نسل، چې هغه زه وایم د خیرات په شکل ماته ولې یو څوک څه راکړي. که دوی کې رښتیا هم صداقت وای، ایمانداري وای، موږ تاسې به لیدلي وو چې دلته دوی یوه داسې بنیادي پروژه په لار اچولې وای چې د دې ولس د بقا دپاره وای، د دوی په هغه کې عزت نغښتی وای، دوی په خپل مټ باندې په هغه کې کار کړی وای. چې بیا وروسته انشاءالله دغو موضوعاتو ته که وخت و اشاره به وکړو. کور آباد، خوشحاله اوسې. د دولت مسؤلیت د بنسټونو موسساتو کې څه دی؟ یو بله خبره اخري پوښتنه به دا شي چې د میډیا رول د ناخوالو په کمولو، وحدت او د ټینګولو، ښوونې او روزنې په هڅولو کې د دولت مسؤلیت د میډیا څه دی؟ په دې باندې رڼایي واچي. البته اخري پوښتنه وه، دواړه به تاسو خپل په تشریح ځوابونو کې ټولې پوښتنې حل کړي. اللهمنه زه جناب الکوزي صاحب فکر کوم ستاسې اولنی سوال دا و چې د دولت مسؤلیت په مقابل د موسساتو او بنسټونو څه دی؟ الکوزي صاحب فعالیت لري، څه باید وکړي؟ بلې، ما مخکې یو څه کماکم اشاره ورته وکړه، غواړم په دې باندې به د خپل بحث را ټول هم کړو په دې دوو سوالونو باندې. مهرباني. له دولت نه مې هیله دا ده، لکه مخکې چې ما په تعلیمي بخش کې اشاره وکړه، غواړم په دغه بخش کې بیا دواړه سره یو ځای کړم. بنسټونه
هغه که هر چاله طرف نه وي موسسات هغه که د هر هیواد نه وي د دوی چې هر هدف وي پرېږدي دوی خپله وړتیا وښي امارت اسلامي دي دا خپله ځیرکتیا وښي ملت په ډېر لویدلي حالت کې ده په ډېر ځورېدونکي حالت کې ده په ډېرو دردونو کې ده دوی دې دغه موسساتو ته او بنسټونو ته داسې یوه زمینه برابره کړي چې دغه خپل اهداف چې کوم مثبت دي وکولی شي هغه پلي کړي هغه څه چې شوم دي د هغو مخه ونیسي موسسات او بنسټونه ډېر ضرورت لري دوی ته چې د دوی امنیت تأمین شي دوی ته اجازه ورکړل شي له خلکو سره راسن په تماس کې اوسي بیا خاصتا دغه کوم موسم چې اوس روان ده او دردونکی ده کوشش وشي په دې کې ورته د دوی د فعالیتونو لپاره لا ښه زمینه برابره شي دوی ته زړه ورکړل شي چې راسي په ټولو ساحو کې دوی فعالیت وکړي هماغه څار چې د دوی لخوا کوم تشویش ده هغه دې په بل شکل په مخ باندې ورسره یوسي د دې دپاره چې دوی دروازې وروتړې دروازې دې ورته خلاصې کړي اماته خپل کنټرول لاندې دې ولري سته بعضې په دې ورځو کې ډېر قیودات راوړي دي چې دغه قیودات دوی باید لرې کړي حالت دی او هم ولس ډېر خراب ده بېکاري ډېره اوچته ده نو هیله مندي مې دا ده چې دغه موسساتو ته او بنسټونو ته په پراخه کچه باندې مارکیټینګ وشي او دوی ته بازاریابي وشي او دوی راوویستل شي دوی تشویق کړی شي تحسین شي د دولت له خوا نه او هغه ولس چې کوم ضرورتونه لري وکولی شي له دې لارې نه یوه برخه د ضرورتو رفع کړي دوهم مهرباني د میډیا بخش ته راځو جناب الکوزی صاحب میډیا هغه څراغ ده چې موږ ته تاریکي روښنایي روښانه کوي د میډیا زموږ غوږونه دي زموږ سترګې دي زموږ د مغزونو او هغه روښنایي ده له کوم نه چې موږ بې برخې یو هغه موږ ته میډیا رارسوي د میډیا مسؤلیتونه د تعلیم ښوونې او روزنې زراعت او د عامه پوهاوي صحت په ټولو برخو کې زه ډېر لوړ بولم او تاسې د الله اجر درکړه لکه دغه نن سیم سهارنۍ خپرونه شروع کړې ده موږ ته مو دعوت راکړو له تاسې نه ډېره مننه الله دې وکړي چې دغسې ټول میډیاوي هڅه وکړي داسې برنامې جوړې کړي چې هغه د خلکو د امیدونو د ټکولو دپاره وي د یو چا د خپل نظر څرګندولو دپاره وي چې هغه په ښه اړخ باندې وي د خلکو د هوساینې د ژوند د ښه کولو دپاره وي همدغه د میډیا همدغه برکتونه دي چې تر خلکو پورې هغه فکری انرژي رسوي چې هغوی د ژوند په طرف هغوی د مثبت لوري طرف باندې د هغوی د ښو لارو د پیدا کولو دپاره هڅوي هغوی ته د هغه مثبت تصویرونه وړاندې کوي چې هغوی له هغو نه ناامیده شوي دي له هغو نه ناخبره دي صرف هغه په هغه وهم کې پاته وي نو میډیا په دې ټولو برخو کې ډېر عمده رول لري او په دولت باندې حق دا ده زما په نظر باندې امارت اسلامي چې باید دغې نقطې ته ډېر په اوچت نظر وګوري هغه دا ده چې میډیا ډېره تشویق کړي میډیا ډېره تحسین کړي او خبرنگاران ونازوي چون یو خبرنگار ما ولید په قطر کې د فوټبال د مسابقاتو په لړ کې خپل ځان هغه حق ته وسپارل او له منځه لاړ دلته داسې خبرنگاران وو چې په دغو جګړو کې ډېری په انتحاري وو کې ډېری په بمونو کې ډېری په فایرونو کې په لریو پرتو ځایو کې د خارجیانو لخوا په وویشتل سول په یو نامو بل نامو باندې څوک په داخل کې په نورو ناخوالو باندې له منځه لاړل الله تعالی دې روح ته روح ښاد کړي جنتونه نصیب نو دا هغه څوک دي چې دوی د دغې لارې مجاهدین دي دوی په دغو لارو کې جهاد کوي چې هغه مثبت تصویر د خلکو تر ذهنونو پورې ورسوي خلک آګاه کړي خلک د ښه ژوند پر لور باندې راوبولي دا ډېر لوی جهاد ده نو الکوزی صاحب دولت باید دې ټکي ته متوجه شي او دوی وهڅوي دوی تحسین و تقدیر کړي او د تعلیم او د صحت په بخش کې چې ډېر سخت ضرورت ده په دغه موسم کې او په دغه اوس حالت کې چون ښوونه او روزنې ته خو همیشه په هر موسم کې ضرورت وي ولې د صحت چې موسم ډېر خراب ده میډیاوي دې ته وهڅوي حتی دوی ته فرصتونه برابر کړي تر څو له دغه لارې نه وکولی شي د عامه پوهاوي لپاره کار وکړي په جوماتونو کې مسجدونو کې دوی د دغه دوو نقطو دپاره خاصتاً ډېر کار وکړي نو الکوزی صاحب زه به اخري خبره په دې راخلاصه کړم چې له تاسې نه ډېره مننه کور آباد د ټولو خبرنګارانو او د ټولو میډیا
هغه زحمتکش ورونو څخه ډیر ډیر مننه چې په دغه روان کې کار کوي او زحمت وباسي او له صداقت او په ایمانداری باندې د دې خاورې د دې ولس غمخوار دي او مینه ورسره لري او د دوی د خیرازۍ دپاره کار کوي او تر شا یې بل هدف نسله. ټولنه ډیره ډیره مننه، الله مو کامیاب لره. کور آباد، خوشحاله اوسې قدرمنو استاد چې راغلی. یو لنډه شان دکلوما اورو، بیا به ځوانانو ته پیغام وي په اخر کې. زو دکلوما اورو، بیا هم موږ سره پاتې شي. یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو. ژوندو سهار خپرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې. دیپلوما مو واوریدله. کوښښ مو همدا کوو چې بېلابېلې برخې ولرو. د قدرمنو استاد صبغت الله صدیقي صاحب نه ډېره مننه کوو چې د تعلیم په ارزښت باندې او د خیریه بنسټونو موسساتو باندې وغږېده، او د دې په هیله باندې چې هغه مرستې چې کېږي باید اختار ته هم ورسي. ځکه ډېری زموږ استاسو ورونه چې موږ سره اړیکې نیسي یا خپل پیغامونه پرېږدي، نو خبر همدا کوي چې نن موږ سره کومک وشو، نن ونه شو، نن مثال په چیکن کې زموږ نومونه واغستل واینه غستل. نو ښه خبره دا ده چې دومره په دې وطن کې موږ او تاسو هر څه لرو. که دغه پروژې په پیل شي، که د ټاپي پروژه ده، د کاسازار پروژه ده، هغه پروژې چې زموږ او ستاسو د وطن اقتصاد پرا جوړیږي، ځوانانو ته د کار زمینه برابرېږي، موږ به همدا دعاګانې کوو چې او چې په خیر پیل شي تر څو ځوانان مو هم په کار شي او د سرحد د مرمۍ او د مایانو د خوراک نه په امن کې وي، او زموږ خویندې میندې نور د خپلو بچو د خپلو ورونو په خبرونو نور ونه ژاړي. ډېره مننه قدرمنو استاد چې راغلې خپرونې ته. کور مو آباد. په اخر کې مو ځوانانو ته پیغام څه شی دی که په دې باندې؟ الله تعالی ستاسو ډېره مننه کوزي صاحب. له ټولو ځوانانو نه مې هیله دا ده تر څو هغه خپل امیدونه، خپلې ارزوګانې چې دوی په ژوند کې لري، هغه دوی تر او تازه او ګړندۍ وساتي. ژوند ډیر ښکلی ده. ژوند در هر څه نه خوږ ده. هغه نعمت چې الله تعالی مو تاسو ته راکړی ده، باید د هغه ساتنه وکړو، د هغه ښه روزنه وکړو او له هغې نه خوند واخلو. ځوانان چې په غیر سالمو لارو باندې د فرار په حال کې دي، هغوی ته وایو چې مه ځئ، تر کله به په تیښته کې یو؟ دا ملک به څوک جوړوي که زه او ته وتښتو له درده او غمه؟ هغه چا چې دلته شهادت ورکړی، هغه څوک چې په ناخوالو کې، هغه خبرنګاران چې د حدیثو د راغونډولو یا نورو ته د خبرو رسولو، خلکو ته د عامه پوهاوي لپاره په شهادت رسیدلي دي، آیا هغوی ژوند نه لرل؟ هر چا ژوند لرل. یعنی دا خوږ ژوند باید په دغسې شکل باندې چې هغه په غیر سالمو لارو باندې له لاسه ورنه کړو، د خپل ولس لپاره کار وکړو، له دغه نوي دولت سره، له امارت اسلامي سره اوغه په اوغه ودرېږو. ولو که دوی موږ ډېر ورنږدې نه کړو، موږ به ځان ورنږدې کړو، بیا به ځان ورنږدې کړو، لس ځله به موږ دې لرې غورځار کړي، موږ به بیا ځان ورنږدې کوو چې تر څو په دې کې دا شی موږ وزېږو چې دا ځوانانو ته دوی په احترام قایله سي، ځوانان خپلې غېږې ته ورنږدې کړي، هغوی ته د کار زمینه برابره کړي، او موږ تاسې پر دې وتوانیږو چې دغه تغییر راولو. چونکه موږ تاسې رانولو، بل څوک یې نه شي راوسی. زه به وتښتم، ته به وتښتې، دغه څوک چې دلته پاتې کېږي یا هغه ماشوم چې سبا دلته په راغټېدو ده، هغه به څه کوي؟ نو راځئ لاس سره ورکو، په خپل هیواد کې پاتې سو، د هیواد د بیا رغونې دپاره هغه منابع را تشویق کړو چې هغه د نورو دپاره د کار زمینه هم وي، د ځان دپاره هم یو حلال رزق پیدا کړو. ضرور نه ده چې ټول په دولت کې وظیفه ولري. په دنیا کې ښه کار هغه ده چې ته هم ځان دپاره حلال رزق پیدا کړې، هم د بل دپاره د کار زمینه برابره کړې. تر دې نو لوی کار نسه. نو ځوانانو ته مې هیله مندي دا ده چې په دغه اړخ کې دوی متوجه سي، خپل ځان باندې کار وکړي، او په دې خپل هیواد کې خپله سرمایه ګذاري وکړي. یو ورځ به انشاءالله راشي، او ضربې خدای راولي. لکه څنګه چې داسې آرام آرامي ده، الحمدلله والله دې د آرامي لري، داسې به په دولت کې هم انشاءالله ډېر مثبت تغییرونه راسي، او دغه ځوانانو دپاره یا د هغو نا امیدیو چې د دوی په وجود یا په ذهن کې پیدا شوي دي، د هغوی د بېرته راټوکولو دپاره به انشاءالله په دولت کې په غټه کچه تغییرات راځي. انشاءالله د دوی په ذهنن به تغییرات راځي. نو ځوانانو همت ولرئ. کور آباد. د ارواپوهنې یو استاد یو ویډیو مې ولیدله، ماته ډېره زیاته جالبه وه. چې وایي کله خپلو شاګردانو سره کښېنم، یا د خلکو نظرونه د ځوانانو اورم، د ناهیلۍ خبرې ډېرې کوي، خو یې باور وکړه. دغه خبره ډېر وزنداره وه، ځکه ما هم ډېر فکر په وکړه. وی ویلې چې که چېرته په یو ملک باندې اټم استعمال شي، دغه بهتر دی نه دا حالت چې وایي ناهیلی هم نه کېږي.
هر څو چې غر لوړ ده په سر لار لري. رحمان بابا وایي چې غوټې پسې وهي په لاس بدر شي، چا ویل چې په دریاب کې ګوهر نشته. ډېره مننه صدیق صاحب چې راغلی خپرونې ته، کور آباد، خوشحاله. ډېره زیاته مننه، هر کله راشئ. قدرمندو لیدونکو، خاري راپور ګورو په ګډه سره، بیا هم موږ سره پاتې شئ.